پریک دا پری جنبی دا امن پلٹون شا پریک دا پری جنبی دا امن پلٹون شا یو موٹے یو وجود شا یو افغان یو پختون شا پریک دا پری جنبی دا امن پلٹون شا یو موٹے یو وجود شا یو افغان یو پختون شا لکپامو کچ سلم بیدی بلی لور پلور هر ځای کې د جړاګانې د پښتون د کور په کور پښتون معلوموي په خپل پښتون د مټو زور کابل او پېښور دي دوه زامن د یوې مور لاسو باسه د جنګ روغه وکه زړه تړون شه یو موټی یو وجود شه یو افغان اغیار در پسې خان دي تماشې ته دی علم دی ستا لاسو کې ټوپک دی د اغیار لاس کې قلم دی چاپیره خوشحالی ده د پښتون کور کې ماتم دی د یو ادم په خونه جوړ تالان د بل ادم دی لږ سوچ وکړه اصلاب ته دی لږ زوړن سر نګون شه یو موټی یو وجود شه یو افغان راکاږه تل د هر مظلوم یتیم په سر لاسونه د چا په مرګ راځي مشه حرام ګڼه قتلونه د نفس جهاد اکبر دی نور واړه دي جهادونه د خدای رحمت وی هلته څوک چې نه کوي جنګونه کنډک د مظلومانو نه چاپېره ګرځه شپون شه یو موټی یو وجود شه یو افغانه غوري و ابدالي و که شیرشاه و که خوشحال و په ننګ او په ناموس کې جلال او هم جمال و غیرت د پښتون توره و حیا د پښتون ډال و تاریخ کړي گواهی چې د پښتون مثال محال و د جبر په تیارو کې ستاره د سباون شه یو موټی یو وجود شه یو افغان پته شو حجاز چې د ماپیو شو اعلانو ټول شو لاس په نام هغه جابره سردارانو رحمت د علمینو چې هر ځان و ګڼو ځانو هغه مومنان شو چې د حق و دشمنانو د هر مرض دوا د مینه مینه کې مفتون شه یو موټی یو وجود شه یو افغانه یو پښتون شه دا ده چې ورېږي مې په زړه باندې تیر شوي رهبران د سترګو سترګو کېږي مې غازي عمرا خان ځي راځي په خیال کې مې تصویر د امل خان د ناز خال د ملاله په جبین د خراسان اکبرش که لیلا دی وي پښتو ته یې مجنون شه یو موټی یو وجود شه یو افغان ډېره مننه.